د هر انسان د پاره په دنیا کې دوا غټ دشمنان دي. یو دشمن تا نفس ویلې کیږي او دویم دشمن تا شیطان ویلې کیږي. دا نفس چې دے دام د انسان د پاره انتهایی خطرناک دشمن دی او شیطان هم د انسان د پاره انتهایی خطرناک کارا او واضح دشمن دی. او دا نفس دومره سرکش دی چې دا غی انتها نشتا. وی کله چې الله رب العزت جل جلاله دا نفس پیدا کا نو الله پاک تینا تپوسو کو چی تسو کی او زسو کی ما. نوی دی نفس اویل چی تتی او ززی ما تتی او ززی ما. نو دا نفس چیده دا انتہائی سرکش دی. نو هر انسان با خپل نفس کنٹرول کئی او دویم دشمن چیده هغا شیطان دی. او چی کل دا دوار در تا یو زیشو نو د دنیا او د آخرت او د اسلام او د دین او د ایمان د هر سنه دی وباسي بیا. الله پاک دی مونږ او تاسو د دې دواړو دشمنانو نه په امن او امان کې اوساتی. شیطان چې لعنتی شوی دی نو هغه هم د خپل نفس د وجې نه لعنتی شوی دی، ځکه د دا نفس انتهایی غټ و او په ده کې تکبر موجود و ځان ته غټ کتله. نو دے دے خپل نفس دوکا کو تر قیامت پورے دے عمدہ قشان ذلیل و رسوا دے او لعنت ور باندی وریگی. نو اللہ رب العزت مونگا و تاستا قرآن کے فرمائی ان الشیطان لکم عدو مبین. اللہ فرمائی بے شک دا شیطان ساسو دا پارا خکار دشمن دے. او بل دے فرمائی فتخذوه عدوا، او تاسو دا شیطان پا دشمنی باندی اونی سی دا خپل دشمن اگنی. نو چی کردی مسلمان رو را شیطان دی خپل دشمن اگنلو نو دا دشمن خبر بیا سوک نمانی، دا دشمن طرف تا بیا سوک نورزی، دا دشمن پا خواک سوک نتیریگی او دا دشمن خبرم بیا سوک نمانی و دا دشمن پا خبر سوک عملم نکی بیا. نمونگا تاسو سا اللہ پاک فرمائی چی ساسو ازلی و ابدی دشمن چی کم دین و آغا شیطان دین، دا دی شیطان سر دشمنیو کیا. نمونگا ساسو دشمن سوک دے شیطان دے. اگر خبر دے چی مونگا تاسو دا شیطان سر ملگرتیا شروع کرو دا اللہ سرم دشمنی شروع کرو. دا شیطان خبر منو دا اللہ خبر نمنو. نو دام دا شیطان یو سکیم دے، یو چال دے، یو منصوبہ دا، یو مکر دے، یو فریب دے چی مونگا تاسو اخپل زان تمائل کری و لوی رب رانہ ہر کرے دے. نو اللہ فرمائے چی شیطان پا دشمنے باندیو نیسا، شیطان سر با دوستی ہس کلم نکی. او بیا اللہ پاک جل جلالہو دا شیطانانو اقسام بیان کری دی. دا قرآن عظیم الشان آخری سورت سورت الناس دے، اگر کہ اللہ فرمائی چی دا پا دو قسم دی من الجنت والناس. دا پا پیریانو کم شتا، جناتو کم شیطانان شتا، او دا قرنگ پا انسانانو کم شیطانان شتا. نو اللہ پاک دی مونگو تاسو دا دوارو نا پا امن و امان کی و محفوظ اساتی.